یوه مانی او زندری چی گرانو همزولو سلامونه دا دی بیام دیوی مانی او زرو دری تو خپرونی وقت را رسیدلی خه همزولو پوهیگه چه قهوه چنگاول تشی لاست راجی؟ دا پختنه می زکه وکړه چې نن لالو ماما خپل میلمنو ته د قهوه پاکلای و دری چه را پرانیزی خو گوره دی کسی اچستان پاره معلومات او دوری دون کو دری چام شتا نو رازی چه پگرده خپرونه و آورو قدسه خوره دلالو ماما ایت درک نشتا خدای خبر چیره بوی نزیره رازه چه لپیره در نو پختو والا دا خود خی خبره وکړه درزا سلام علیکم و علیکم سلام پیره دار اکا لالو ماما چیره ده لالو ماما پا مانهی که دنه نده استاسو پاک لی را تویی لیو زی دنه نه مانهی تا ورشه ورزی سما دا مانه نه قدسه درزه چه ورشو نزیره لالو ماما تا گوره میسته ولار ده لکه چه زن تا ده چای پیاله ده کوی مکته هیچ پام نده در تا می پام ده رازه رازه پا خیر اغلا استرنی موشه خیر است لالو ماما تستره موشه رازه پا دوگو توکیو کنه سمده لالو ماما رازه تم دیخوا کنه لالو ماما لکه چه مطالعه ده کوله چای ده هم در تا تیار کرده ده تا صبر چه تاسو تام پا پیاله که قهوه واچون واخلی ده یوه یوه پیاله قهوه تاسو موز کهی چه سرخی همو لریشی ده قهوه نوم می آوریده لیو خو نپایدم چه قهوه با داسه شیوی لالو ماما ده قهوه ده چی جوریگی تو خلق معلومات راکا لطازه سپتا پو دیاره با یوه داری چادر تا را خلاسه کم چه ده قهوه پاره سم پوشه نو چه تا ماتلی لالو ماما خو زیر را خلاسه که داده ده تاسه او ده هم داری چا گلالای خوره والا ډیره جالبه ویډیو ده ډیره خبرې مې ورنه زده کړې د څه شي ویډیو ده هارونه قهوه دې لیدلې ده هو څه وخت مخکې چې ښار ته تللې وم د ماما لور یوه ورځ په پیاله کې راته واچوله ویل یې چې قهوه ده ترې خوندې وه په دې پوهېږې چې قهوه له څه شي جوړوي نه د ماما له لور نه مې پوښتنه وکړه هغه هم نوره نه پوهېدله نو راشه دا ویډیو وګوره ته صبر زی موبایل کې راواړوم داسې دادا تو ویډیو کې خو یو باغ دی د آلوبالو ونې پکې دي میوه یې هم نیولې ده سره زیړ آلوبالو ګوره څومره ښه ښکاري دا د آلوبالو ونې نه دي د قهوې ونې دي څه د قهوې ونې هو ته اوس ورته غوږ شه په ویډیو کې ناطاقه معلومات ورکوي ګرانو لیدونکو په ویډیو کې تاسې د قهوې یو باغ وینئ قهوه چې د چای غوندې خلک څکي له همدغو ونو لاسته راځي د قهوې ونه په ګرمسیره ملکونو کې وده کوي ډېر اوبو ته ضرورت لري داسې ویل کېږي چې قهوه له افریقا څخه نورو ملکونو ته وړل شوې او کرنې ترویج شوې ده اوس برازیل او ایتوپیا د قهوې ستر صادرونکي هیوادونه بلل کېږي والا جالبه ده ما فکر کوه چې قهوه په ماشینونو کې جوړېږي ماما والم داسې فکر کوه ته غوږ شه چې ناطاقه نور څه وایي د قهوې ونه له دریونه تر لسو مترو پورې جګېږي خو د دې لپاره چې حاصل یې اسانه راوشکول شي هر کال یې خاخونه پرې کوي جګېدو ته یې نه پرېږدي د قهوه نوی که نول شوی نیالگی لدری و تر پنزو کلونو روستا حاصل کوی د قهوه و ناول سپین گلونه کوی بیا روستا دالو بالو غنده میوه کوی خو وگه یا خوشی لری اول شنوی بیا دلی مو غنده زیاده شی روستا دالو بالو غنده سره شی نور جزیات پا دغا تصویرونو که و گوری والا زما خویز باور نرازی د قهوه د حاصلاتو پخیدل او رسیدل لشپگونه تر نهو میشتو وقت نیسی کلچو ورسیگی پلاس یا ماشینونو ی راش کوی بیا د لاس یا ماشین په وسیله پوست ورنه لري کوي او د غنم تر دانو لږې لویې دانې ورنه راوځي وروسته دا دانې لمر ته وچوي نو د قهوې رنګ خو تور وي دا خو سپینې او شین بخونې دانې دي صبر شه ناطق ټول معلومات ورکوي کله چې د قهوې دانې وچې شي بیا یې په ماشین کې یا هم همداسې په یوه هوار لوښو کې د غنمو د نینو غوندې حرارت ورکوي چې رنګ یې سور بخن تور واوړي وروسته چې سړی شي په هوانګ مکسر یا هم نورو ماشینونو کې میده کوي او د قهوې پوډر لاسته راځي همدا پوډر د چای غوندې په ګیلاس یا چاینکه کې په جوش اوبو کې اچول کیږي او سکل کیږي ځینې وخت یې د خوند د ښه کولو لپاره شیدې یا شینی باب هم ورګډوي
والا دا خو ډیر جالب معلوماتو، اوس پوښیم چې قهوه ونه لري. هو، اول د آلوبالو یا ګیلاس غوندې وي، بیا چې راوش کوي دانې له منځه راباسي، بیا یې چې دانې لمر ته یا په ماشین کې وچې شي د غنمو د نینو غوندې اورېتوي تر هغو یې په اور ږدي چې رنګه سوربخن واوړي. هو، بیا یې په مکسر یا ماوان کې میده کوي. چې میده شي بس له قهوه تیاره ده. نام خدا زورورو، تاسو خو ډېرې خبرې زده کړې. قهوه د مغزو د آرامولو او ستړیا لرې کولو لپاره ډېر ښه څښاک دی، خو ډاکټران وایي چې تر 12 کاله کم عمره ماشومان دې قهوه بیخي نه څکي. ولې دې نه څښي لالو ماما؟ له تاسې څه پټه؟ وایي چې بېخوبي او ځینې نور مشکلات ورته پیدا کوي. ستاسې غوندې نوي ځوانان هم باید ډېره ونه څکي. په ورځ کې یو ګیلاس درته بس دی. لالو ماما، ته ویل چې قهوه ذهن آراموي. ذهن مو چې آرام وي نو بیا خو به ذهني پوښتنې هم ښه ځوابولی شو. اوس خو دنه قهوه وڅښله، زه یو سوال درنه کوم، ته ځواب ووایه. وړه سپینه کوټه، نه یې ورشته نه یې درڅه، ووایه دا څه شی دی؟ دا خو اسانه ده، هګۍ ده. نذیره، دا سوال نه و، چستان یا کیسه ده. زه داسې ټوله پوښتنې ته سوال وایم. لالو ماما، نو کیسه څه ته وایي؟ ته خو یوه دریڅه راخلاصه که چې سم پوه شو. څو لالو دلته ژوندی وي، هر یو کار به ګړندی وي. دا دی، دا تاسې او دا یې هم دریڅه. گرانو همزولو سلامونه، خدای دې وکړي ټول به روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه د ماڼۍ خبریاله یم. نه یې پښې شته، نه لاسونه، یا کمان وهي ټوپونه. د دې کیسې ځواب توپ دی. ښه همزولو، په دې پوهېږئ چې کیسه څه ته وایي او څنګه جوړښت لري؟ راځئ لومړی به یې له څو تنکیو ځوانانو واورو. نوم مې سمیر ده، چستان خو علاقه مې زده یې، اور ما خو قربان نه پوهېږم. ما نوم واحد الله ده، د پکتیا. سوال غونده کېږي، جواب ورکوه کېږي. یو سوال کې بل جواب ورکوي. دغه ته چستان یې. زما نوم عمران ده، چستان. بس دې لپاره وایي چې معلومات مو ډېر شي، تر څو ژبه مو پراسي او داسې ژوند کې مخته لاړ شو، تر څو خبرې اترې زده کړو. د دغه تنکۍ ځوانانو خبرې خو مو واورېدې. ویل یې کیسه یا چستان سوال ته وایي. د لا ښه پوهېدو لپاره مو د کیسې د جوړښت او تعریف په اړه د ښوونکو د روزنې ریاست د پښتو ادبیاتو له یو استاد او ټرینر سره خبرې کړې دي. راځئ په ګډه به یې خبرې واورو. زه ښوونمل خیرالدین اندړ یم، د ښوونکو د روزنې لوی ریاست علمي او مسلکي غړی. کیسې یا چستان د شفاهي ادبیاتو یوه ستره برخه ده. د دوی ویونکي معلوم نه دي، نسل په نسل باندې خوله په خوله را انتقالیږي او په ټولنه کې تر اوسه پورې هم کارول کیږي. کیسه یا چستان ته په پښتو ژبه کې ټکونه، پړوکی او اړ هم وایي. د کیسو په یو بل تعریف کې داسې هم ویل کیږي چې یو موضوع په هنري انداز د ویونکي لخوا ویل کیږي. د یو شی د اوصافو په باره کې پوره معلومات نه وړاندې کوي، یعنی خصوصیات کم کم ورته وړاندې کیږي، ویل کیږي، تر څو مقابل لوری دې ته وهڅوي چې څو فکر وکړي او ځواب یې پیدا کړي. د شکل له مخې په دوه ډوله دي چې منظومي او منصوري کیسې ورته ویلی شو. کیسې اکثرا د ژمي په شپو کې د ساعت تیرۍ لپاره، د وخت تیرولو لپاره، همدارنګه د معلوماتو د ویشلو لپاره ویلې کیږي. د کیسو مینوال زیات دي، نه یوازې چې موږ ویلی سو چې ماشومان، بلکې ځوانان او سپینګیرو ترمنځ هم دا ویل کیږي. سپینګیري د ځوانانو د مصروف ساتلو په موخه باندې کیسې یا چستانونه بیانوي، له دوی څخه د ځواب په تمه باندې وي. همدارنګه ځوانان خپلو ترمنځونو کیسې سره وایي، میندې د خپلو ماشومانو لپاره هم استعمالوي. کیسې معمولا د یو رقابت یا د یو مسابقې یا د یو لوبې په شکل هم کارول کیږي. د دوو تنو ترمنځ هم ویل کیږي، وخت ورته ټاکل کیږي تر څو دوی خپل ځواب پیدا کړي. حتی ځینې د کلیو ترمنځ هم ماشومان یا ځوانان کینی او د یو سالم رقابت په توګه کیسې بیانوي او مقابل لوري ته په تمه وي تر څو دوی خپل ځواب ووایي. د استاد خبرې خو مو واورېدې چې ویل یې کیسې د شفاهي ادبیاتو هغه فورم یا ډول دی چې د یو شي نښې، خواص او صفات په هنري شکل وویل شي او مخاطب یې ځواب پیدا کولو ته اړ شي. اوس به دام ورنه واورو چې د کیسې ویلو ګټه څه ده. د منصورو او منظومو کیسیو یو یو مثال به مو وایي.
ګټې زیاتې دي. د ځوانانو ترمنځ بهترینه او تر ټولو ښه رقابت ده چې له یوې خوا به زموږ د شفاهي ادبیاتو په ساتنه کې زیاته ونډه ولري او له بل لوري به د ځوانانو ذهن وده کوي، ذکاوت پکې معلومیږي، دوی په راتلونکي کې ذکی روزل کیږي، یعنی دوی په ژوند کې که هر خبره کوي یو څوک نو دوی ذهن دې ته آماده وي چې هدف به د مقابل لوري له خبرو څخه اخلي. نو په همدغه اساس باندې سالم مصروفیت هم کېدلی سي، د دوی ترمنځ د تګ راتګ سالمه لاره هم هواریږي، دوی یو له بل سره مینه محبت زیاتیږي، د دوی یو له بل سره ناسته ولاړه زیاتیږي، دوی یو له بل سره کولی سي چې سالم رقابت ولري. کیسې په منظومو او منصورو بڼو باندې ویل کیږي. فرض مثال د انار په باره کې مثال داسې دی، وایي سور دی، صندوقک دی او له سرو غمو یو ډک دی. دا خپله یو منظومه کیسې ده چې ځواب یې انار دی. منصور کیسې دې ته وایي چې هغه به د نظم په شکل باندې نه وي، یعنی وزن به نه لري، ساده خبرې دي. فرض مثال یعنی زما یو څیز دی چې زه ځم هغه هم را سره ځي، یعنی طبعا موږ به وایي سیوری ده چې زه روان یم زما سیوری هم را سره ځي. څومره ښه، اوس پوه شوم چې داسې سوالونه تا کیسې وایې چې د یو شي نښه نښاني ووایو او له بل چا یې ځواب وغواړو. هو، کیسې د شعر د بیتونو په شکل هم وي او هم همداسې د یو ساده سوال په ډول وي. هو بالکل، کیسې د شفاهي ادب برخه ده. موږ به چې کیسې سره ویلې بیا به چې کوم کس ځواب پیدا نه کړ ویل به یې غوا مې ستا شوه، یا به یې هم ویل پر تا مې پور شو. خدا بیا په هر سیمه کې بیلا بیلا الفاظ لري. نذیر راځه چې نور لالو ماما سره خدای په مانی وکړو نه وخت نشي. سمه ده خلالو ماما، اوس نو موږ در نزو د خدای په امان. ورځې په مخه مخه میلمنو. ګرانو همزولو، د یوې مرنۍ او زرو دریتو دا خبرونه چې تاسې واورېده د افغانستان تعلیمي موسسه کې محمد انور اندړ لیکلي او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ زموږ راتلونکی.